Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear Uziyato Grano, Drano, Masharano, Hamzolo, Kasharano, Mendo Khwendo, Zo Tolo Pukhtanola, Tolo Pukhtanola, Balana Warkauma, Dawat Warkauma, نن سبا د سوشل میډیا دور دی د میډیا دور دی تاسو ګورئ چې عوامي نیشنل پارټی په هر علاقه کې ولسی غونډې شروع کړې دي او د ولسی غونډو ته امیر حیدر خان هوتی صاحب ایمل ولی خان صاحب او بیا د پټه ډیر شکر گزارم ډیر مننه کوم چې زما پشان سیاسي کارکون یې هم د دې جوګه ګڼلې ده چې زه دې هم د پښتنو دې ولسی غونډو ته ورشم او ټول پښتنو باندې دې موږ جرګه وکړو او دا چې کم مشکلات او کمې مسلې ټول ولس ته ټول عوامو ته او ټول پښتنو ته را مخامخ دي یا را پیښې دي چې په هغې خبره وکړو او بیا د عوامي نیشنل پارټی د منشور په رڼا کې د دغې ټولو مشکلاتو د دغې ټولو مسلو د دغې ټولو تکلیفونو او د دغې ټولو ستونزو حل چې دی یا تګلاره چې ده هغه هم د ټول کام پر وړاندې کېدو هم په دغه سلسله کې پاتم تاریخ باندې د اتوار پر ورځ 2 بجې د مندڼو او د یوسف زو په خاوره باندې د خودخیل په مقام باندې خلی کلي غورغشتو کې یوه ډېره لویه ولسی غونډه به کېږي انشاءالله که د الله تعالی نه منظوره وي زه ټول پښتنو ته خواست کوم چې دا سلسله چې کومه روانه ده دا د ولسی غونډو په دې کې د ټولو پښتنو ګډون چې دی شرکت چې دی هغه ډېر زیات ضروري دی د هغې وجه دا ده چې د عوامي نیشنل پارټی سیاست چې دی نه د چا د ذات خلاف دی او نو د ذاتي یا د کورسای د مفاداتو دپاره دی بلکې ډیر زیات واضح دی د عوامي نیشنل پارټی سیاست ډیر زیات جامع دی او بیا دا چې په دې خاوره کې په دې وطن کې چې هر هغه مشکل پروت دی د هغه مشکل په حواله باندې عوامي نیشنل پارټی یو ډیر واضح موقف لري زه د مندن او د یوسفزي د خاورې د یو بچی په حیث باندې چې زمونږ علاقه را زما تعلق د دغې علاقې سره دی زه به د ټولې علاقې د ټولو پښتنو خاوره چې ده دا زمونږ خاوره ده او ظاهره خبره ده د زیږون ځای چې وي یا د پیدایش ځای چې وي د اوجرې او د مقبرې استوګ نه چې چېرته وي بیا ظاهره خبره ده ټوله پښتنه خاوره ډېره زیاته خوږه ده خو بیا خپل کور کلی چې دی هغه ډېر زیات خوږ وي او په ما خو بیا ډېر زیات خوږ په دې حواله ده چې نن ټوله دنیا کې که احترام دی او ډېر عزت او ډېره مینه که ټول پښتانه کوي ظاهره خبره ده د دې خاورې بچی ما ټولو مشرانو ته ټولو ځوانانو ته او ښه که تعلق د چا د هرې پاټۍ سره دی تعلق که د چا د هرې نظریې سره دی یا سیاسي وابستګي لري زه ټولو پښتنو ته بخواست کوم چې په دغه ولسی لوی غونډه کې چې د ولی خان بابا نوسه او ټول ځوانان وته
پختانو د ځوانانو سرلخکر وای او سرلخکر دے ایمل ولی خان برازی زو د خپل علاقې په پختو باندې پختونوالی باندې پختونولای باندې همیشه ډاډایم ډېر ډاډایم او تم لرما چې زمونږ د علاقې ټول مشران څنګه ما سره رابطې کوي چې ډېر زیات شکریا ادا کوم چې که د هرې پاټۍ سره تعلق لري ما سره رابطې کوي مانا د پختونوالی په حیث تپوس وکړه چې څوک سو نکو زه په دې هم ډېر زیات خوشحاله یم او شکریا یې هم ادا کوم او تمه لرم چې په دې لویه ولسي غونډه کې به ټول پښتانه په یو ډېر لوی تعداد باندې خپل ګډون چې دی او خپل شرکت چې دی دا به یقیني کوي ځکه چې زموږ د عوامي نیشنل پارټۍ دا سیاسي تګلاره چې ده یا دا سیاسي جدوجہد چې دی دا د هر انسان یا د هر پښتون د بقا او د حق دا کومه مبارزه چې روانه ده نو څنګه چې ما ذکر وکړو چې که په دې خاوره څوک د هرې نظریې سره تعلق ساتي خو عوامي نیشنل پارټي د دغې ټول ولس د وکالت یوه ډېره لویه تاریخي دائمي جمهوري حقیقی او د پښتونوالی یو ډېر ادباري او قوي مورچه ده زما تمه ده چې انشاءالله انشاءالله په دې غونډه کې به ډېر خلک شرکت کوي او زه ظاهره خبره وه زما ډیوټي لګېدلې وه چې زه دې د دې پښتونخوا وطن نورو ضلعو ته لاړ شم او تاسو ټولو لیدمه هم نو د وخت د کمی په وجه باندې زه هر کلی ته حاضر نشوم هرې حجرې ته حاضر نشوم پښتنو ته حاضر نشوم زما امید دی چې زموږ د علاقې ټول مشران ټول ځوانان بچی میندې خویندې به دا بلنه زما داسې بلنه ګڼي چې زه لکه چې هغې ته ډایرکټ بلنه ورکوم نو امید مې دی انشاءالله چې د اتوار پرز باندې را روان اتوار پرز باندې کومه لویه غونډه کېږي انشاءالله انشاءالله په دې کې به موږ او تاسو ټول ډېر زیات تعداد کې خپل شرکت چې دی دا به یقیني کوو ډېره زیاته مهرباني او ډېره زیاته مننه.